بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. د افغانستان د اسلامي امارت مسؤولینو شاغلو میلمنو او د غونډې نورو ګډونوالو او د ټولګټو وزارت محترم او همداسه محترم او نورو مشرانو مجاهدینو او ټولو موجوده راغلو شاغلو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. الله تعالی مو په خپلو چارو کې موفق لره. ورونو، یو ملت په اقتصادي لحاظ هغه مهال پر پښو دریږي او د خودکفایي په لور ګامونه اخلي کله چې سالمه زیربنا ولري. زموږ د هیواد زیربنا د تیرو 30 کلونو د جګړو له امله سخته صدمه لیدلې. د اقتصاد د اساساتو رغولو اهمیت اسلامي امارت درکړی دی، ځکه یې د اقتصادي پالیسۍ مهمه برخه ګرځولې ده. څه موده وړاندې موږ په همدې سیمه کې د سالنګ د لارې د اساسي بیا رغونې د پیل ابتدا درلوده. ډېره موده نه ده تېره سوې چې نن یې د ځینو اساسي برخو لکه تونل، ګالریانو او نورو ساحو د کار د پوره کېدو او ګټې اخیستنې ته د سپارلو پرانیسته کوو. چې په داسې اساسي ډول رغول شوې ده چې په تېر 40 کاله کې یې ساری نه دی لیدل شوی. داسې اساسي رغونه او د کار سرعت د ټولګټو وزارت، چارو وزارت د اخلاص او هڅو ښکارندویي کوي. یقیناً دا جمله سه محترم کومې هڅې چې ده کړي دي په دغه تونل او په نورو ځایو کې چې هغه د سړکونو کارکردګي ده، یعنې یقیناً د خپل شخصي کور دپاره هم بلا سړی دونه جدي کوشش نشي کولی لکه ده چې شپه ورځ پر خپل ځان باندې یوه کړې ده. موږ یې ډېره مننه کوو او خواهش د ده د کومو انجینرانو چې کومه کارګرګي د ده انجینرانو او نورو عامو او کومو سرمایه ګزارانو او صنعتکارانو چې په دې کې شرکت کړی دی، د هغو نه هم مننه کوو چې هغو هم په ډېر جدي او په سرعت باندې دا کار سرته ورساوه. د دې لارې اهمیت په دې کې دی چې د هیواد د دوو برخو د نښلولو تر څنګ د جنوبي او منځني آسیا ترمنځ د ترانزیت رول لوبوي، بل د افغانستان شمال او جنوب سره نښلوي. نن زه ټول د افغانستان ولس او ملت ته مبارکي وایم چې عامه لار نن ورځ پرانیستل کېږي چې دا به زموږ د ټولو تجارانو وروڼو او د ټولو سرمایه ګزارانو وروڼو لپاره یو ډېره غټه لاسته راوړنه وي. چې د ګاونډي هیوادونو د تجارتي توکو په لېږد رالېږد کې به ډېرې اسانتیاوې هم رامنځته شي او له دې لارې د سوداګریزې راکړې ورکړې حجم به هم زیات شي. اسلامي امارات په پام کې لري چې د امکاناتو په برابرېدلو سره د سالنګ دوهم تونل هم وباسي. انشاءالله پر دې باندې هم خبره روانه ده
په لږ نږدې وخت کې انشاءالله خپل ملت ته دوهم زیری دا هم ورکوو چې د تونل دوهم تونل به هم انشاءالله موږ خلکو ته په دغه باندې ورکړو په ټکا باندې. نو هغه باندې هم انشاءالله کار شروع کیږي. د دې تونل بدیله لار به هم انشاءالله بله پیدا شي. او له حیرتان څخه تر تورخم پورې د اوسپنې پټلۍ لیکې هم وصل کړي چې په دې سره به په ترانزیت کې زیاتوالی او هیوادوالو ته به اسانتیاوې رامنځته شي. او موږ چې کومه خبره کوو چې زه کوم آیات کریمه په هر دغه کې تلاوت کوم، غرض مطلب مې دا دی چې څه وایم یا څه وایي د افغانستان اسلامي امارت هغه په رښتونې ډول باندې عملي کوي، صرف یې د ولس او د ملت د غولولو د خطا ایستلو خبره نه کوي. نو موږ هم د خپل ولس د خپل ملت صدا خواهش لرو چې ښه په اخلاص او په صداقت د خپل حکومت او د خپل اسلامي امارت تر شا ودرېږي. او انشاءالله د دوی چې کوم مشکلات دي د هرې نگاه څخه هغه به انشاءالله موږ کوشش کوو چې هغه مشکلات په هر ځای کې که د لارې په بخش کې که د سړک په بخش کې انشاءالله د دوی د مشکلاتو د حل کولو لپاره موږ جدي هڅې کوو او کوشش کوو چې خپل افغانستان په خپله آباد کړو او کوشش کوو چې خپل افغانستان خپله خود کې پاکو. هیچ چاته احتیاج پیدا نه کړو. الحمدلله په دغه کار کې چې نن موږ افتتاح کړو په دې کې نه کوم خارجي نه کوم بل غیر ملکي سړی په دې کې نه کومه نقشه ورکړې ده نه کومه هدایت او توصیه ورته کړې ده. دا زموږ د افغانانو انجینرانو تخنیکي او مسلکي کسانانو کار کړی دی. دوی ته تبریکي وایو. خدا پاک دې د آینده لپاره په نورو داسې کار کولو کې هم کومک او مدد ورسره وکړي. اولاد یې کامیابه او بریالي ولري. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.